د ټول نوم بیا بل تا یو د زمکو نری سی بیا وای خدا جوزا خدا نو چی دی په بدل را وای خدا جوزا خدا نو استاد چې نو مشرق لور تک ودا جوزا خدا نو ته چې سکوي د شملې سره خنخ کاری ته چې سکوي د شملې سره خنخ کاری او زه چې ګورم ستا په سر شملې دا جوزا خدا نو دو قدم لار د کراپاسی منزل دغه دی دو قدم لار د کراپاسی منزل دغه دی ستا چې هسی ما ته او سلا دا جوزا خدا نو ما ته خو خایس او خیا ښکاري چې په سر دی وي ما ته خو خایس او خیا ښکاري چې په سر دی وي او ستا دشمن خپله لوپټه ده جوزا خدا نو ستا سره څونه شول پښتونه څنګه دي پوکم ستا سره څونه شول پښتونه څنګه دي پوکم ستا په سر کې اوسم لا نشه ده جوزا خدا نو ستا سره څونه شول پښتونه څنګه دي پوکم ستا په سر کې اوسم لا نشه ده جوزا خدا نو پروت یې د بل خو کې او کسې د پلار دی کوایې پروت یې د بل خو کې او کسې د پلار دی کوایې ستا چې یاد دغه وظیفه ده جوزا خدا نو ما ته خو بیا زه او تا ته زه پیاله کې نه ښکاري تا ته خو بیا زه او ما ته ته پیاله کې نه ښکاري او بیا هم ستا ژوند دغه پیاله ده جوزا خدا نو دا په سپین لباس کې په موږ کومې لوبې ونه شوې دا په سپین لباس کې په موږ کومې لوبې ونه شوې او قیسه خو چې ستا په عقیده ده جوزا خدا نو لټون بونیر ستاسو د زړه آواز.